ستار ویل چې ښه ستار یم خو فنکار مې نشته. فنکار ویل چې ښه فنکار یم خو ستار مې نشته. ما د وطن نه تپوس وکړو چې ته خوار ولې؟ وطن ویل چې زه خوار نه یم خو غمخوار مې نشته. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. د ډېرو ملګرو غوښتنه وه د کمنټونو په ذریعه ما سره د موبایل په ټیلیفون په ذریعه سره رابطې کړې وې چې یار اختر علي اختر صاحب لاړ شي. نو به دغه دی راغلی یم او غوښتل مې چې ستاسو دپاره د شعرونه ډېر ریکارډ کړم. راغلي یو ثوابۍ ته او دغه شاته چې کوم غر تاسو ته ښکاري دا د کړمار غر دی. په دې به اختر علي صاحب نه خبرې م ریکارډ کړو او څه شعرونه ترې ریکارډ کوم. خو دا راته ووایي چې زما پروګرام تاسو د کوم ځای نه وینئ نو ما سره کمنټ کې ضرور ولیکئ او را سره شایع کړئ او را سره اختر صاحب وورئ. مل اوسئ را سره. ملګري دې ډېر غوښتنه کوي. مننه بېګرا صاحب، مننه. ډېرو کافي خلکو راته وښوله او ویل راته چې یاره اختر صاحب نه ریکارډینګ وکړه. بس ملګرو سره دعا سلام وکړئ او شعرونه راته. ډېره مننه ملګرو، ډېره مننه. سلامونه او نیکې هیلې الله م راته روغ جوړ او آباد لره. شعرونه در سره شریکوم. یو د شهادت انداز مې خوښ دی خو دا ستا غوندې نه. د شهادت انداز مې خوښ دی خو دا ستا غوندې نه. چې مړ دې بل شي او شهید ځان سره زه ولیکم. په تا د ټولې نړۍ خوندې ته به یې خود قبلوي. قاتل دې ته او یزید ځان سره زه ولیکم. چې خیر دې وي ګلو ته خطره پیښه ده. خیر دې وي ګلو ته خطره پیښه ده او مونږ سره ښکلو ته خطره پیښه ده. د اباسین خاموشي چغې وخي. د اباسین خاموشي چغې وخي او د ښار ښاغلو ته خطره پیښه ده. او اوس به د ډېرې مجبورۍ د لاسه اوس به د ډېرې مجبورۍ د لاسه او یو کېږو کلو ته خطره پیښه ده. او اختره ژوند سړي خورو سره دی. اختره ژوند سړي خورو سره دی او سړي کېدلو ته خطره پیښه ده. ژوند لا معنه په کار و او د کته. ژوند له معنه په کار و او د کته او مرګ له بانه په کار و او د کته. او تا خپل نظام له د دوام په خاطر تا خپل نظام له د دوام په خاطر او یو زمانه په کار و او د کته. او عشق له زړه په کارو جوړ دې کړلو. عشق له زړه په کارو جوړ دې کړلو. درد له سینه په کار و او د کته. یو درې شعر نور دي چې کله کله سړی ښه وي، کله کله سړی بد شي. کله کله سړی ښه وي، کله کله سړی بد شي. ژوندون نوم د تغیر دی، کله شد او کله مد شي. کله کله سړیتوب هم د سړي د وسه وځي. کله کله سړیتوب هم د سړي د وسه وځي. کله کله پښتون خویه زړه سړي سره په ضد شي. او اوزي اوزي زړه مې وځي د ادب له حده وځي. اوزي اوزي زړه مې وځي د ادب له حده وځي. خو ای عدم تشدده ستا حدونه مې سرحد شي. ډېر ښه دی اختر صاحب، دا بیا ووایه. او اوزي اوزي زړه مې وځي د ادب له حده وځي. خو ای عدم تشدده ستا حدونه مې سرحد شي. د غزل څو شعرونه دي چې سانده مې وجني ساز مې هم وجني. سانده مې وجني ساز مې هم وجني او ستا خاموشي آواز مې هم وجني. سانده مې وجني ساز مې هم وجني او ستا خاموشي آواز مې هم وجني. لکه ادم چې په ما څه شوي دي، لکه ادم چې په ما څه شوي دي. نشیب مې هم فراز مې هم وجني. او ژوند دی نو خامخا تېرول به غواړي. ژوند دی نو خامخا تېرول به غواړي. انجام ستا آغاز مې هم وجني. ژوند دی نو خامخا تېرول به غواړي او انجام ستا آغاز مې هم وجني. او زړو د ښکلو نه یې ځان راټول کو. زړو د ښکلو نه یې ځان راټول کو. ناز او نیاز او راز مې هم وجني. او زه پښتو ژبه یم پردي مې وجني. زه پښتو ژبه یم پردي مې وجني. خو دا پښتون استاز مې هم وجني. او اختر ما به فقیری کږله. اختر ما به فقیری کږله.
خو د شوخۍ انداز مې هم وجني چې نمري که شل ځله د غره پریوزي نمري که شل ځله د غره پریوزي او مړ شي چې یو ځل د نظره پریوزي او هر ادای تندرونه توبه هر ادای تندرونه توبه او توبه توبه چې مروره پریوزي او اختر کلی او ملکونه شاړ کی اختر کلی او ملکونه وران کی چې د خبرو نه خبره پریوزي ډیر د غزل سو شیرونه یې چې رمه د ګډو په ګډو وډو دستار په سر او خان په بډو دستار په سر او خان په بډو سر مکلف و د کور په کډو وحشت توایا هډو نه هډو وحشت توایا هډو نه هډو اختر لګیاو په ګډو وډو په د هیرامانډای مې لیکلی دی لغونته نظم دی چې انسانیت ورکې بربند دی د لندن په شان دی انسانیت ورکې بربند دی د لندن په شان دی او شرافت ورکې د سترګو په ښکار نشي موندی د هوس غله ورکې په سپینه ورځ ډاکې غورځوي د خپل کچه خصلت د خول نه فرار نشي موندی او هستي خو څه در باندې ستړي ارمانونه خرڅوي د هوا لور د حیا واړه اندازونه خرڅوي یو خوا چې بانګ راواخلي لوړه د ماښام خوره شي بل خوا د ډول په تاب سندره د خیام خوره شي د زړه چودون د علامو به درته څه ووایم سمه خپسه د وطن په دې نظام خوره شي کخار صاحب زموږ یو ملګری دی د افغانستان کونړ دا هغه یو دوه شعرونه در سره مخکې نور هم شریکوم چې هم به غوبل هم به اشر د بل په خوښه کوو هم به غوبل هم به اشر د بل په خوښه کوو او خپلو پټو کې به اوس کر د بل په خوښه کوو او د غلامۍ مفهوم به نور سوي د دې نه بغیر چې روجې مونږ نسو او اختر د بل په خوښه کوو او د غل د کور ودان شي ورانه دي شخونه زمونږ د غل د کور ودان شي ورانه دي شخونه زمونږ او چې مونږ د خپلې کوڅې ور د بل په خوښه کوو ګس په سودې ګام په سودې سوداګره ګس په سودې ګام په سودې سوداګره او تل په سودې بام په سودې سوداګره راته ووایه رهبره نن وخت دی راته ووایه رهبره نن وخت دی او تا خرڅ کړی کام په سودې سوداګره د کابل پسته په سوده په لاهور کې د لاهور نیلام په سودې سوداګره د یوسف غونته کې سپین په اصل نسل د یوسف غونته کې سپین په اصل نسل نن سبا غلام په سودې سوداګره د ملک پګړی په 100 روپۍ خرڅیږي د ملک پګړی په 100 روپۍ خرڅیږي د جمعات امام په سودې سوداګره او انګریزي ویسکی شراب بوتل په سودې انګریزي ویسکی شراب بوتل په سودې او انګریزي اسلام په سودې سوداګره او د خرڅ نه دي مګر بیا هم په ارزښت کې د کخار پیغام په سودې سوداګره مننه ډیره مننه اختر صاحب ډیره مننه الله دې راته ښه د وباد لره